Habibi, come to Afghanistan. با ما باشید و از دشت آبادان لذت ببرید. کباب دی، روش دی، قابلی دی، دیر خواگه غوخ ده دوستانو. بس خدای دی هر انسان لدی حال نوساتی، دیر بد حال دی. رنگ جگ جنگ جنگ رگ جنگ جنگ رگ جنگ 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 رنگ رنگ دلتا دامیگا چی گورم نو تازه بچی را وڑل نران چی وزیگی تاسور تا خوشحالیگی کنه خزی سیو هیت سلامونه د سنرایز افغانستان لیدونکو هیله د ټول روغ جوړ او خوشاله اوسې په دې هیله چې دغه ورځ او شپه به مو په خیر تیریږي سباون مومن ستاسو په درانه چوپړ کې یو ځل بیا د کندوز ولایت په دې ښکلي دښته کې د ابدان په دښته کې حاضر یم نو هیله د دا خپرونه را سره تر پایه وګورئ سهار مهال دی او راغلی یم د کندوز دی ابدان دښتې ته او غواړم تاسو ته د دې دښتې زیاتره ډیره د دې دښتې ښکلي ښکلي انځورونه وړاندې کوم تاسو وګورئ ماشاءالله څه یو طبیعت دی څه یو ښکلا ده دغه میږې پسونه چې دلته ګرځي راګرځي دوی پکې ځانګړې خوشحالي لري یعنې په ډېرو ولایتونو او سیمو کې دغسې مالونه پیدا کیږي خو خوشحاله چې دي هغه دغه مالونه دي ځکه دغسې په شنه سبزۍ کې لګیا دي خپل خوراکونه کوي او د ژوند نه دوی هم خوند واخیسته او هغو کسانو هم خوند واخیسته چې دې سیمې ته نږدې دي یا دلته اوسیږي نو په دې خپرونه کې به زه ډېرې خبرې نه کوم هڅه به مې دا وي چې تاسو ته ډېرې تصویرونه د ابدان د دښتې یا د دشت ابدان تصویرونه به در وښیم او همدارنګه د سهار نه تر ماښامه به هم دلته اوسم دیګه دوستای عزیز در دشت ابدان ولایت کندوز هستیم به امید این که تا آخر برنامه با ما باشید و از دشت آبادان لذت ببرید از زیبایی این دشت از ښکلای د دې دښتې ښکلا څخه خوند واخلئ نو په پیل کې ورځئ یو څو ښکلي انځورونه وګورئ بیا هم ملتیا مې وکړئ زه سباون مومن تر پایه تاسو سره Habibi, come to Afghanistan.
دوستانو بیا هم خراغ لاس د کندوز ولایت د ابدان دخته د زمون د پل دلته هم بخته ور شو دلته د امیګ چې ګورم نو تازه بچی راوړل او زبه دې شپون ورور سره سو خبره ترې ولرب ستړې مشه جوړ تازه تکړه صحت دې خدې کلاری ده په خیره جوړي مبارک شه سلامات اوسې دای لا کچ وز وزې غوله دوستانو دغه سی پل بخته ور وی کنه زمون دغه سی پل دې هر ځای ته زوتمن یو داسې کار کیږي چې د انسانانو په خیر وي بس خدای دې زمون تل دا پل هم داسې بختور لري او زمونږ افغانان ورونه دې هم داسې خوشاله وي دوی وزیږول څه وخت یې وزیږول څو دقیقې دوه درې څلور دقیقې کېږي بالکل مخکې هغلته زه ولاړم چې ومې کتل چې تاسو مصروفه وي ما ویل چې حتمن دې مېږې بچي وزیږول دواړه نران دي ښځې دې چه کم کړل که نه دواړه نران دي ماشاءالله ماشاءالله دا څنګه بیا څومره وخت کې دا ګرځي په خپو درېږي نیم ساعت یو ساعت کې درېږي دا د مور یې خوشحاله ده نو ورته خوراک چې شیدې ورته برابرې څو دانې مېږې لري خپله دلته دیش دانې شل دانې پنځوس دانې نو زه خو چې ګورم دا خو بیخي ډېرې دي دا د چا دي دا ټولې ستانې دي دا ټولې یازمانه دي بس دا کار سړی سل دانې پنځوس دانې څلوېښت دانې داسې رلي ستا پکې څو دانې دي موږ خپله یو پنځوس دانې شپېته دانې پنځوس شپېته دانې دي په دې پنځوس دانو کې ټولې مېږې دي که نه نران هم پکې شته پسونه نه ټولې مېږې دي او دوه درې دانې نران پکې دي ښه دوه درې دانې نران پکې ساتي دا څنګه داسې منډې وهي په منډو شو ټول دا هلته اوبه چشي ښه غرمې ټایم دی نو ټول تږي شوي به یي که څنګه تږي دي وځي اوبو ته درې سوه درې سوه پسې دي که دې کې یو دانه درنه ورک شي یا زه یې پټ کړم مثلا بیا به ته یې پیدا کړې که نه پوهېږي پې داسې موږ په مالو کې وګرځو بس یادوو چې دغه مېږ نهشته ښه د ورځې څو دفې مالونو کې ګرځئ درس ورځ پشکې ګورو مازدیګر د خوا هم پشکې ګرځو خو سار د خوا یادوو چې کومه دانه نه وي بیا نومونه هم پېښي که څنګه ځکه دا خو دومره ډېرې دي نو بیا څنګه وایې مثلا چې دغه مېږه نهشته رنګ باندې پېژنو چې مقصد دغه مېږه نهشته په مېږو کې ودرېده پخې دا اوس ودرېده سابل هم ودرېږي تقریبا څو دقیقې وروسته به ګرځي خپله نیم ساعت بعد خپله اوس تیرېږي خپله ګرځي ښه ډېر ښه دې مېږو باندې تاسو څنګه غږ کوئ چې یو خواته لوړې شي موږ څه نه چې مثلا چې ورته وی وایي چې مثلا جام شئ ودرېږئ هم ځان غږ باندې کوو یو شپېلکۍ ورته کوم خپله درېږي ښه ته یې ودروه که نه خو ټول لاړې نو دا خو اوس کله ګرې تږي دي که نه اوس د ټینګې نه دي دې مېږې دوه بچې زېږولي دي په خوشحالۍ کې مونږ ته څه ډالۍ که کنه کومه غرانه ټپه چې شدي زده نه دي موږ بې سواده یو ولاک نه ټپه ولاک مو ټپې ولې پخوا چې ما لیدل د ډېرو کوچیانو به دغسې یو رقم بوشکه به ورسره ونه پوهېږم هغې کې به یې سندرې ویلې چې شوې هغه بیا دومبره وله خو هغه موږ اوس نه زده نو ښه ستا نه ده زده ته راشه که نه ته څنګه دې دا ډانګ په لاس کې نیولی دی ستړی مه شي جوړې صحت دې ښه دی مبارک شه سلامت شي دواړه نران زېږولي نران چې وزېږئ تاسو ورته خوشحالېږئ که نه ښځې نه مونږ وایو چې یو نر یو ښځې یو نر یو ښځه یې بیا ډېر ورته خوشحالېږئ او دواړه چې ښځې بیا دواړه ښځې هم صحیح دی پروانه کوي او چې دوه نران یې بیا هم خفه کوي ځکه شودې نه کوي ښه دی چل دی چې بیا دغه دی دوه نران یې باره ورې نه پاتېږي هغه بیا موږ خرڅوو ښه بیا خرڅوئ دا یو پسه تاسو پسه وخرڅوئ اوس والي وخت کې اوه زره اته زره داسې بیا چې کال باندې تېر شي لس زره شل زره داسې خرڅوو لکه دوه کلن درې کلن پسه خرڅوي پسه په شل زره پنځلس شل زره افغانۍ پنځلس زره افغانۍ ډېر ښه ته چې په مېږو باندې په دې پسونو باندې غږ کې څنګه غږ کې څنګه چې کله پې غږ کې راوګرځئ پسونو باندې چې غږ کې صحیح سره کم غږ همداسې غږ وکړه لکه دلته صحیح او چې کله ورته وایې چې زه یې لاړ شئ که نه بیا بیا هم دغه غږ باندې کوم سره کم دوه بچي زېږولي څه ډالۍ کوي مونږ ته کومه غرنۍ ټپه دوستان دې ټوله نړۍ کې ګوري نو خو موږ بیا هغه سر نه خلاصېږي سر دې نه خلاصېږي تاسو اصل کې د کوم ځای یې موږ د اصل دارچی یو دارچی یې دارچی ولایت په نورو ولایتونو کې خو نه ګرځئ یا همدې یو کندوز ولایت
کندوز ولایت او دا دغه ولایت بل زاین زتل دروست خبل بل زای زوم نه زکا نور کوچان چی دی ډیر ګرځي کله یو ولایت کله یو سیمه کله بل سیمه نه موږ نه دا د چین راسو دشتودان ته دشتودان مالبوز او ایلخت خلاص بل خاطر کال کې درې زاین ته زی کال کې دوه زای دوه زای ارچی وو درې زای دشتودان او بل کوم زای ایلخ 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 چیرته دی ایلخ بس دغه کې دی یو میاشتلار د پیاده تاسو پیاده زینو یش کای یش پدما یش کای نور سم ادم نن کور ودان ژوند دی وسی بس بیا دې هم تاسو ته مبارک وی او ډیره مننه له تاسو څخه دا دې دوستانو دې میګه تازه دوه بچی زیګولې دي چې دواړه نه راندي او په درې دوه شو غدنو تقریبا نیم ساعت وروسته بس په خپل ګرځي او مور مخ کې دوی به ورپسې درنو لیدونکو بیا هم خراغ لاس د کندوز د ابدان دخته ده او دلته دا ورونهنو کباب پخوي له دوی څخه به دا پوښتنه هم وکړم چې په کندوز کې کوم خواړه ډیر نامتو دي یا مشهور دي او داسې نورې خبرې به هم ورسره ولرم. سلامونه ټولو ته. دوی سره ما مخکې نه لیدلی دي نو همراه شما گپ میزنیم. صحیح است به نمایندګي کولګي چطور استی؟ صحت خوب است؟ بخیر استی؟ بخیر باشی، سلامت باشی. چطور که آمدی جا دا دشت ابدان؟ خو آمدیم دشت ابدان، امروز دو روز میشه آمدیم دیگه. دو روز میشه؟ بله. دمی خیمه است؟ دمی خیمه که میبینین یک شب و دو روز شد دیگه که تیر کردیم به خاطر دو سا رفیقا که دیگه میشینیم، میخوریم، میخندیم، میگیم دیگه سات مارد شده. شما کلگیتان ترکمن برادرای ماستی؟ ترکمن فارسیوان هستیم. بله ترکمن فارسیوان. بسیار خوب، تاسو څنګه یاست؟ ښه یاست؟ شکر دی الحمدلله. ماشاءالله دوستانو، زمونږ دا ترکمن ورور نو پښتو ژبه هم خصی او خوږز دلری. مهربانی ځان کو پیژنئ، څه مصروفیت لری؟ احمد نوری یم، د ولسوالی امام صاحب کندوز ولایت اوسیدونکی یم. ډیر ښه، اوسیږئ همدلته په امام صاحب کې؟ امام صاحب همدلته نږدې دی که نه؟ دلته نږدې ده، تقریبا دیرش کیلومتر. دا کوم کباب دی؟ تاسو دې ته څه نوم اخلئ؟ مونږ خو ورته تکه کباب یو. دا هماغه تکه کباب دی، دا افغاني کباب دی. په کندوز کې کوم خواړه ډیر نامتو دي، مشهوره دي؟ دلته دا کباب دی، روش دی، قابلی دی. خاص خواړه چی دي د کندوز؟ خاص خواړه داسې هر قوم دا کندوز کباب چې ورته وایي کندوز کباب دا کباب دی ته وایي کبل کباب دی دا کباب هم دا کندوز کباب دی کباب. ماشاءالله دوستانو، دلته به تاسو په تصویرونو کې لیدلی وي دا وړوکی مال چې ورته وایي کنه پسونه او داسې سیرلی خو ډیری چې زه دلته ګورم میږي او پسونه بیخي ماشاءالله ډیر دي نو دلته به د غوښو کمی هم نه وي. چطور؟ بله گوسفندای بسیار خوب داریم، برای خوب ای گوشت بره است، خوب کباب داره،
گوشت بسیار شیرین داره، گوشت طبیعی است. دیر خواه، دیر خواه. استاد شما چطور هستین؟ شکر است. مزه‌دار پخته شد یا نی؟ انشالله کبابی از خودتون باید یک سیخ شه امتحان بکنید. یک سیخ شه اینه ماشاءالله دوستانو. زب استاد پا اجازه بخورم. گرم خونه سنی. یکی سرد شبتی که زیاد گرم است. سرد شبتی که پیش پخته شده باشه. یه دیگه گوشتی از امون گوسفندای است که دمی دشتا کلان شده دیگه چه شیرین خواد باشه. ماشاءالله ماشاءالله دیر خواگا غواخه ده دوستانو او دا سیخ بل تکیدم بی بی وروس تنوش جان کرو ما دل تا دا ورور را سرده ده دی ملگرو پا وینا چه دیر شوغ ده او دیر خی توکی تکالی کوی خود چی را یاد داری یک چند فکایی یا یک چند امو اکشانایی که دوستایت میگه نه از امو اگه با ما داله کنی توفه کنی دیگه به هنر است گفته اگم تا که بسا هنره را یاد داریم کاش که وقت باشه و شتگی باشه دیگه یک ساجق باشه که ما بدر با یک صدای با یک ساجق پنج شش رقم فایری کلاشینکوف میتونیم بکشیم چی میگی؟ با یک ساجق بله پنج شش رقم فایر میکنه فایر دز و دز دز و دز چه قسم دز میکنه علی خو ساجق دی دشت ماس کجا کنه دی دشت کو ساجق نیست با یک تونه کل بسیار یک خوبش یک صدای خوبش میکشیم چند تا با یک کل با یک کل دو رقم میکشیم دو رقم بله یک رقم ای چی بود؟ ای کوک بود علی دانت باره نشد نه ای خو استازی کار هستیم و اینی هم از پیپسی خوب پیپسی را که وقتی اعلام میکنه دز میکنه کوک که اعلام میکنه فشا میکنه دا کوک شو دوستان دا یه فانتا دا پیپسی شو فانتا شو یار وی دیر دست خک گرزی دا چاکشن که نپویگم خوب میگردیم تو آخو چه قسم میگردی تو بگردمی دوستا ببینیم آخو ساده شد بعد رفتار ما که میگردم رفتار امی دوستای از او جسداکت میگه اگر رفتار میکنه نمیفهم چه قسم رفتار است رفتاری که گفته گام دکی امو تو برو طرف کامرا مو رفتار کو باز پس بیا دوستانو دا ارور غواری کم رفتار که نپویگم دا چا کهی بس خوده دی هر انسان لدی حال نوساتی دیر بد حال ده چی گفتی؟ پای ما یک وقت شل شده بود. شل شده بود. آل بعد از او امود تشید. بعد از او خود جور شده مالی مگم امود تخ نیکشه یاد بدارم. خوب. دوستانو بس داورور یوازی او تمثیل کوی. دو تمثیل پا بنا دغا رفتار تاسو و کتلو. بس خوده دی هر مومن و مسلمان دی حال نوسات یعنی خداوند هر کس از امی حالت نجات بتواید اخته نکنه دمی حال که بسیار مشکل است موقعیت است درست میگن این یک حرکت بود یک حرکت بود که یگان تا دوستای ما خواد بگه ایریشخند میزنه ایریشخند میزنه نه یک کاری بود که یک حرکت بود یک هنر بود برای دوستا بخنده یک روز میرفتم دمه از امام صاحب حرکت کردم طرف کندوز دزا گیر کرد دگه میخواست که مرا به سال لطو کوب کنه و چیزای ما بگیره و تلاشی کنه و دگه اگه متسکل داشت ما میخواست او را بگیره خط تلفون و چیزا بعد از اینکه مرا گفت پایین شو دگه ما پایین شدم گفتم متسکلم استاد نمیتونم کده گفتم قایم بگیرد متسکلم سه تایره بده سه تایره داخل استاد میشه باز که پایین شو گفت پایین شدم دگه باز چی گفتی برش؟ پایین شدم گفت کجا میری گفت مرا گفت آقا گفت کجا میریم باز ما گفتم برش که از چه که تا شدم گفتم ماما جان گفتم ما میرم کمک گرفتن اونجا کمک بری ما میتا گفت بکش در جیب چی داره نگفت که چه تو موتر سکل در این حال دوانده میتونی خب او که هسته باز چیزی از او که هست کلچ از او بدست و پای کار میتا باز او را خب کاری میکدیم دیگه بود مرا گفت که تاشو که تره تلاشی کنم که ما کس دادم تاشدم کارگات کردم برای شمی رقم خوب بود مرا گفت تک گفت تو پخویم فلاچ دا بود سونم فلاچ دا دست رقم گناه لری گفت دا ایوانم خوش که گفت اما رفیقش گفت بود مرا میخواست که لاتو کوب کنه و چیزای ما بگیره دیگه نتونست بود ما خود از پیش خدا کنم اینه دیگه هیچ چال تمی رفتار دیگه دموجه بدرد خود دموجه باز بدرد خود دوستانو
په دغه طریقې د غلو نه ځان ساتلې دی یا ځان ته نجات ورکړې دی؟ ما خدمام دم برم میزنم هم رقص کردم میتونم قیدونم چه قسم رنگ جگ جنگ جنگ رگ جنگ جنگ رگ جنگ جنگ رنگ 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 چنگ رنگ یا خیرش بود رنگ رنگ در روسیه دیگه خوب مجلس گرم میکنی عروسی که از کابل که عروسی شود تا ولایت کندوز بس خدمت تشکر بخیر باشی زنده باشی با ما هم رو خدمت سلامت زنده باشی لطول مننه تشکر از همه دوستانو بس دی ملگر ویلی دی چه تاسو باید مونږ سره میلمانه وسی او دلته به مونږ سره کندوز کباب خوری مونږ به کندوز کباب خورو او تاسو ده د دې دښتې لا ډېرې ښکلاوې درنو لیدونکو هیله ده دا خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي د کندوز ولایت ابدان دښتې یا دښتې ابدان و چې تاسو په دې خپرونه کې د دې دښتې بېلابېلې ښکلاوې ولیدې د ځوانانو سره مو مرکې ولیدلې او په دې هیله چې د دې خپرونې څخه مو ډېر ډېر خوند اخیستی وي نو ماشاءالله دوستانو دا وګورئ څومره ښکلي رمې دي او مېږې دي او هغه دی سیرلی هم پکې شته ده شته اوزه هم پکې شته او تاسو یې ګورئ نو هیله ده دا خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي او د دې دښتې څخه مو ډېر ډېر خوند اخیستی وي او په دې هیله چې ستاسو د ټولو نصیب په دغې ښکلې دښته کې په راتلونکي کې وشه یا وشي نو تر بیا چې زه سباون مومند ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارم الله مو مل شه د خدای په امان زمونږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کیکاږئ. لکه کولی ویډیوګانو څخه خوند واخلئ.